बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, नन د یو بل ټاپک سره حاضر یو، هغه دی زموږ سره کنجنکشن. په پارټس اف سپیچ کې دا زموږ سره اوم نمبر دی. د دې نه مخکې چې کوم دی نو د ناون، پروناون، ایجیکټیو، ورب، ایډورب او پریپوزیشن د دې ویډیوز الریډي اپلوډ شوي دي. که تاسو انټرسټډ یې چیرې دا موږ ته ملاو شي موږ یې وګورو، نو چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو تر اخره پورې ګورئ، ملګرو سره هم شیر کړئ. زموږ سره چې کوم نن ټاپک دی نو هغه دی کنجنکشن. کنجنکشن څه ته وایي؟ نو د دې ډیفینیشن کوو. کنجنکشن از ا ورډ. کنجنکشن یو لفظ دی. کنجنکشن از ا ورډ. کنجنکشن یو لفظ دی which is used چې کوم استعمالیږي which is used چې کوم استعمالیږي to join چې ملاو کی two words دو الفاظ or two sentences یا دو جملې. کنجنکشن زموږ سره یو لفظ دی چې دا به زموږ سره دو الفاظ ملاوي یا به دو جملې ملاوي. د دې وجې نه چې د دې کار ملاول دی دو الفاظ یا دو جملې ملاول. د دې وجې نه مختصر ډیفینیشن هم د دې خلک کوي چې کنجنکشن از ا جایننګ ورډ. کنجنکشن از ا جایننګ ورډ. کنجنکشن چې کوم دی نو دا ملاوهلو والا یو لفظ دی. د دې وجې نه دې ته کنیکټر هم وایي. کنیکټر ځکه چې دا دو الفاظ یا دو جملې ملاوي. نو مختصر دا چې کنجنکشن زموږ سره یو لفظ دی، خو داسې لفظ دی چې دا به زموږ سره دو الفاظ یا دو جملې چې کوم دی نو دا د یو بل سره څه کوي؟ ملاوي. څنګه؟ مثال ته وګورئ. علي باټ ا پن. وګورئ جی، علي باټ ا پن. علي باټ ا پن. علي واغسته یو پن اینڈ ا بک، یو کتاب. اوس وګوره زموږ سره پن یو لفظ دی، ا بک زموږ سره بل لفظ دی. دا دو الفاظ چې کوم دی نو دا څه شي ملاو کړو؟ دا دی اینډ ملاو کړو. د دې وجې نه د اینډ ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ کنجنکشن وایو یا دې ته موږ جایننګ ورډ وایو یا دې ته موږ کنیکټر وایو. ولې؟ ځکه چې د دو الفاظ ملاوي. او په ډیفینیشن کې دا خبره کړې وه چې کوم لفظ دو الفاظ ملاوي هغې ته به موږ څه وایو؟ کنجنکشن وایو. بل مثال ته وګورئ. ابشا باټ ا پن. ابشا باټ ا پن. دا اوس وګورئ، دا زموږ سره یو جمله ده. دلته کې دو الفاظ، دلته کې جملو ته وګورئ. ابشا باټ ا پن. ابشا چې کوم دی نو څه واغېسته؟ یو پن یې واغېسته. ټیک شوه. بټ وګورئ، بټ she did not buy a book. خو هغې کتاب وانغېسته. ټیک شو جی. اوس وګورئ، she did not buy a book. دا په خپل ځای کامله مکمل جمله ده. ښه، ابشا باټ ا پن دا په خپل ځای باندې مکمل جمله ده. دا دو جملې اوس څه شي ملاو کړې؟ دا چې کوم دی نو بټ ملاو کړې. نو د بټ ته موږ څه وایو؟ کنجنکشن به وایو. بلې جملې ته وګورئ. اکرم did not come to school. وګورئ دا یو جمله ده. اکرم did not come to school. اکرم سکول ته رانلو. because ځکه he was ill چې هغه بیمارو. he was ill یا he was sick، هغه بیمارو. اوس وګورئ دا دو جملې دي، دا زموږ سره دې څه because ملاو کړی. وګورئ یو جمله زموږ سره دا ده، دغه په خپل ځای مکمله جمله ده او دا هم په خپل ځای مکمل جمله ده. دا دو جملې چې کوم دی څه شي ملاو کړی؟ دا because ملاو کړی. اوس په دې خبره ځان پوهې کوئ چې کله یو لفظ زموږ سره داسې راغی چې هغې دو جملې او دو الفاظ ملاول، دو جملې یا دو الفاظ یې ملاول، دا به زموږ سره کنجنکشن وي. اوس زه تاسو ته داسې یو لفظ وایم چې د ګرامر تاسو دنیا کتابونه وګورئ نو جنرالي به تاسو ته دا لفظ چرته هم کنجنکشن ملاو نشي، خو په دې جمله کې کنجنکشن دی. ولې؟ ځکه چې کار د کنجنکشن کوي. وګورئ دې جملې ته وګورئ. وګورئ جی، اکرم was ill. اکرم was ill. اکرم was ill. That's why he did not go to school. وګورئ جی، اکرم was ill. اکرم was ill. اکرم بیمارو. That's why he did not go to school. د دې وجې نه هغه سکول ته لاړ نه. اوس وګورئ، اکرم was ill دا یو جمله ده او he did not go to school هغه سکول ته لاړ نه دا بله جمله ده. اوس وګورئ دا دواړه جملې that's why ملاو کړې. that's why ملاو کړې. نو وګورئ په دې جمله کې that's why زموږ سره څه شی دی؟ دا زموږ سره کنجنکشن دی. دا زموږ سره جایننګ ورډ دی، کنیکټر دی. خو تاسو ته مخکې ما وویل چې that's why که تاسو وګورئ نو د ګرامر په یو کتاب کې هم تاسو ته دا څه شی ملاو نشي؟ کنجنکشن چرته برته ملاو نشي. دلته یې ولې کنجنکشن دی؟ ځکه چې دلته کې کار د کنجنکشن کوي. نو چې کار د کنجنکشن کوي نو ځکه ورته موږ څه وایو؟ کنجنکشن وایو. نو کنجنکشن دو الفاظ یا دو جملې ملاوي. د دې وجې نه دلته کې زموږ سره that's why څه شی دی؟ دا کنجنکشن دی. ولې کنجنکشن دی؟ ځکه چې دو جملې ملاو کړي. او کوم لفظ چې دو جملې او دو الفاظ ملاوي هغه ته موږ څنګه وایو؟ څه به ورته وایو؟ هغه ته به موږ
کنجنکشن وایو. کم لفظ چې زموږ سره دو جملې یا دو الفاظ ملاوي هغه ته موږ څه وایو؟ کنجنکشن وایو. امید دی په دې پوه شوي یئ، که نه پوه شوي ویډیو دوباره وګورئ، انشاءالله تاسو به پوه شئ. که تاسو څه قسم کنفیوژن یي، ایون ابجکشن یي، اپریشیشن یي، تاسو څه قسم سوال یي، نو تاسو په کمنټ کې خپل سوال کولی شئ. انشاءالله العزیز تاسو ته